پبجي لوبه په 2019 کال د مارچ په میاشت کې په 23 تاریخ باندې ایجاد کړه د کوریا د یو شرکت د طرف نه. دا لوبه اول به اشغالېدله او کېدله به په کمپیوټر باندې، بیا د دې نه وروسته په دې کې ترقي او پرمختګ راته، بالاخره دا د انټرنیټ په ذریعه باندې دغې لویو موبایلو ته راغله. په دې پبجي کې د انټرنیټ د لارې نه په یو گیم کې 100 کسان برخه اخلي او هر یو تن د دغه 100 نه په دغه گیم کې لایق او مناسبه اسلحه یو نو قسم داخلي خپل ځان د حفاظت لپاره او د بل د اعدام او د ختمولو لپاره. په دې لوبه کې بالاخره دغه ټول کسان د منځ ځي او یو کس پاتې کېږي، دا چې کوم یو لاعب دی، کوم یو لوبه کوونکی دی او کوم یو د دې میدان ګټونکی دی. دا لوبه شرعا حرامه ده، ناروا ده. د دې د حرمت لپاره ډېر وجوه دي. یو وجه د حرمت یې دا ده په دې لوبه کې چې کله لاعب او لوبې کوونکی او گیم کوونکی ورونوځي، یو مرحله په دغې لوبې کې د مراحلو نه داسې راځي چې بوت دې مخې ته راځي. دغه لاعب به رالږي او لوبې کوونکی او گیم کوونکی به رالږي، دغې بوت ته به رکوع کوي، د دې به تعظیم کوي، د دې به احترام کوي لکه څرنګه چې بوت پرست کوي، سجده به ورته کوي. ته چې دا کار نه کړی دله بله مخې ته مرحله او میشن نه ورکولی کېږي. دا به مخ په وړاندې الځي چې هغه دا کار ترسره کړي، یعنې شرک وکړي. دا شرک په دې طبیعي دنیا کې هم حرام کړی دی الله عز وجل، په دغې خارجي عالم کې او په دغې فرضي عالم د گیم کې الله سبحانه وتعالی حرام کړی دی. شرک هغه جرم دی چې الله عز وجل د دې په باره کې فرمایلی دي ان الله لا یغفر ان یشرک به. الله عز وجل نه بخي دا چې د هغه سره د برخداران جوړ، سجده او تعظیم دې د غیر الله وکړی شي، رکوع دې غیر الله ته وکړی شي. الله سبحانه وتعالی په ټول انسانیت کې غوره انسان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي لئن اشرکت لیحبطن عملک، که د شرک وکړ ټول اعمال به دې برباد کم، دا بدل د منځه یوسم. الله عز وجل نور انبیاء په باره کې فرمایلی دي ولو اشرکوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. که چېرته دوی شرک وکړو د دوی هغه اعمال چې دوی کوم کړي دي هغه به د دوی نه برباد شي، هغه به د منځه لاړ شي. کله چې په دې لوبه کې یو مرحله د شرک راځي، بتانو ته سجدې، رکوګانې او تعظیمات او ناروا احترامات راځي، واجب په اسلامي امت باندې د دې لوبې ترک، د دې پرېښودل او د دې نظام ساتل. دویمه وجه د حرمت هغه دا ده دغه گیم کوونکی په دې گیم کې چې مخکې لاړ شي داسې یو ځای راځي چې هلته د مخې ته د کعبې په شکل باندې کوټه راځي، توره کوټه ده او په هغې کې د کعبې په شان دروازه، عین کعبه خو نه ده خو د کعبې په شان ده، د کعبې شکل یې ورکړی دی. دغه کعبه چې د ویشتلې نه وي، په دې دې ډزې نه یې کړي او دا د نړولې نه وي، ته په دې ګیم کې مخکې تللی نه شي، تا ته جدید اسلحه نه میلاویږي، تا ته پرمختګ او ترقي په دې ګیم کې نه درکولی کېږي. ته به الځې چې دغه کعبه وولي، د هغې هدم وکړي. کفار دې کعبې ته ډېر فخار، دا کعبه یې په مخ د ځمکې باندې خوښه نه ده، د دې نړېدل، د دې غورځېدل، د دې اهانت، د دې بېعزتي د دوی هیله او ارزو ده. په دغې خارجي دنیا کې خو دا کار نشي کولی ځکه اسلامي امت د دې کعبې تر شا ولاړ دی او حفاظت او ساتنې. ولې په یو فرضي عالم او نړۍ کې چې هغه د ګیم نړۍ ده، دوی د کعبې اهانت کوي د مسلمان په لاس باندې. کله چې په دغې مسلمان ګیم کوونکي باندې په دغې ګیم کې د کعبې ویشتل اسان تمام شي، بیا په خارجي عالم کې او په دې حقیقي عالم کې د کعبې بې حرمتي او د هغې بې عزتي په دغې ځوانانو باندې اسانه ده، کولی شي چې دا وکړي ځکه چې هلته په ګیم کې دا کار کړی او په دغې فرضي عالم کې دا کار کړی. دریم د دې د حرمت وجه دا ده چې په دغې لوبه کې ضیاع د هغې اوقاتو دی چې هغه ثمین او قیمتي اوقات دي، د الله د ذکر نه به غافل، د منځونو نه به غافل، د حقوقو د ادا کولو نه به غافل، علوم شرعیه به دې پرېښي، علوم شرعیه لا پرېږده چې علوم دنیوي به ترک کې، هغه علوم چې عصري علوم دي. په ډېرو خارجي هېوادونو کې داسې واقعات ثبت شوي دي چې استاذ په کلاس کې درس ورکوي او شاګردان په پبجي کې لګېږي، هغوی دغه لوبه اشغال کړې ده او دا لوبه یې لګولې ده. کله د هغې د وجې نه استادان د تهدید او د زخم سره مخامخ شوي دي. په علوم شرعیو باندې د دې اثر، په علوم عصریو باندې د دې اثر چې اسلامي امت د شرعي علومونه او د عصري علومونه تل پاتې شي او تل ترېنه وروسته پاتې شي. څلورمه وجه د دې د حرمت هغه دا ده چې په دې لوبه کې د الله عز وجل د نعمتونو لګول دي او صرف کول دي. په هغې څه کې د الله نعمتونه صرف شو چې هغه د الله طاعت نه دی، سترګې پکې صرف کېږي، دا د الله لوی نعمت دی، د الله په نافرمانۍ کې د الله په طاعت کې ونه لګېدلې، د الله په نافرمانۍ کې ولګېدلې.
غوږونه په دې کې صرف کېږي، لاسونه په دې کې صرف شول، مال په دې کې ولګېد. ځکه دغه لوبه چې ته راغلې د انټرنیټ نه ده راغلې، دغه چې ته کې د انټرنیټ په مټ باندې به کې په هغې باندې به مال مصرفېږي. لاس مصرف شو، مال مصرف شو، سترګې مصرف شولې، غوږونه مصرف شول. دا د الله رب العالمین نعمتونه موږ ته الله دې دپاره نه راکړي چې دې باندې موږ د الله نافرماني وکړو. باید په دې باندې د الله طاعت وکړی شي، دا د الله رب العالمین په طاعت کې ولګول شي. پنځمه وجه د حرمت هغه دا ده چې دا د پبجي لوبه د ډېرو قتلونو، د ډېرو جنایتونو، د ډېرو عدوانونو، د ډېرو تشددونو او د ډېرو عنفونو ذریعه ګرځېدلې ده په نړۍ کې. د 2019 کال نه تر دغه 2020 پورې په لسګونو واقعي ثبت شوي دي. هغه خلک چې د دغې لوبې سره اشنایي لري او دغې خیلي دنیا ته ورننوتی دی، نو کله کله هغه په دغې حقیقي نړۍ کې قتلونه کړي دي، زخمونه کړي دي او د تشدد لارې اختیاره کړې ده. په مکاتبو کې په کشرانو هلکانو باندې، په ځوانانو باندې د دې آثار لیدلی شوي دي. والله چې د پبجي لوبې دومره خسران او دومره ضیاع عالم ته او اسلامي امت ته ورړولې ده چې دومره ضیاع او دومره خسران او تاوان فلمونه او ډرامو نه دی ورړولې. دومره خسران او زیان د اسلامي امت ته اړولې دی چې دغومره زیان او تاوان بمونو او بمبارینو نه دی اړولی اسلامي امت ته. ځکه په دغې مختلفو تاوانونو کې او په مختلفو تبایو کې د دې لوبې د وجه نه واقع شوي دي. دا شرعي قاعده ده چې ما ادى الى الحرام فهو حرام. هغه څیز چې حرامو ته مبزي کېږي دا به حرام وي. د قتل او د عنف او د جرایمو او د جنایتونو ذریعه جوړېږي دا لوبه، نو دغه څیزونه خو حرام دي چې دا یې ذریعه او سبب دی، دا په طریقه اولا باندې حرام او ناروا دي. یو مصری عالم دی علي عبدالعزیز موسی حفظه الله ورعاه، هغه د حرمت په وجو کې دا هم ذکر کړی دی. وایي په دې لوبه کې شکلونه دي او تصویران دي د ذوات الارواح چې هغه حرکت کوي، منډې وایي، اوازونه کوي. د دغې وجې نه دا هم حرامه ده. د دې اومه وجه د حرمت هغه دا ده چې په دې کې حرامه موسیقي د موسیقي ټنګ ټکور دی په داخل د دې لوبه کې چې هغه دغه لاعب او ګیم کوونکي اوري، ځکه هغې غوږونو ته ګوشکینې ور اچولي وي. په دغې لوبه کې نظر دی پردو زنانو ته. په دې کې دوه قسمه زنانه دي. یو په داخل د لوبه کې زنانه دي چې هغوی تقریبا بربنډي زنانه دي، په داخل د لوبه کې کارتوني زنانه دي. دویم کله چې دغه یو شخص د لوبې ته کیني، نو د مختلفې نړۍ نه د دې سره 9 کسان نور کیني. په دغه 9 کسانو کې مختلف خلک دي، ښځې دي او سړي دي، مختلفې ښځې دي، بربنډې ښځې دي، فاحشه ښځې دي، د ملحدینو ښځې دي، ملحدین سړي دي. د دې ښځو سره د دې تعلق راغی. یو په دغې فرضي نړۍ کې، بل په دغې حقیقي نړۍ کې د دې ښځو ته نظر کېږي. د دوی هغه خبرې اورېدلی کېږي چې هغه د فتنې او د ضلالت او د ضیق او د ګمراهۍ ذریعه ګرځي. نهمه وجه د دې لوبې د حرمت دپاره هغه دا ده چې دغه لوبه چې کله انسان اشغال کې ورته کیني، د دې د وجه نه د دې نه چې کوم مسؤلیتونه ورته سپارېدل شوي دي هغه مسؤلیتونه تفاوت شي. کوم امانات چې دې ته سپارېدل شوي دي هغه ضایع کړي. امانتونه او مسؤلیتونه ضایع کول او بربادول دا حرام دي، دا ناروا دي. الله عز وجل به د مسؤلیتونو او د وظایفو او د امانتونو تپوس کوي. د دغې لوبې د شوق او د مینې د وجه نه مکتبونه پاتې کېږي، وظیفې پاتې کېږي او ټول عبادتونه او طاعات یا ترک شي او یا نیمګړي کړی شي. لسمه وجه د دې لوبې د حرمت دپاره هغه تفکیک الاسره. ډېر خاندانونه په نړۍ کې د دې د وجه نه تس نس شوي دي. پلار او زوی سره په جنګ شوي دي، ځکه پلار زوی ته یوه خبره کړې ده چې دا کار وکړه. بچی د دې لوبې د کولو د وجه نه په هغه لوبه کې ورننوتی دی، د پلار خبرې غورځولې ده. پلار او زوی په خلاف کې ډېر کرتي محاکمو ته د ښځې شکایت تللی دی چې زما خاوند په دغې لوبه کې مبتلا دی، زما حقوق نه ادا کوي، زه غواړم چې د دې نه جدا شم، دا دې ما له طلاق راکړي. د کورنیو د تفکیک او د خاندانونو د تس نسوالي ذریعه او سبب جوړ شوی دی. په دې کې اجتماعي امورو ته ضرر رسېدلی دی. د دې د وجې نه صحت ته ضرر رسېږي، عقل ته ضرر رسېږي، د انسان خوب کمیږي. د خوب د کمبود د وجه نه په انسان باندې منفي آثار غورځېږي. ای مؤمنانو، موږ الله عز وجل د پابجي او د نورو لوبو او ګیمونو دپاره نه پیدا کړي. الله عز وجل موږ پیدا کړي د خپل عبادت دپاره او د خپل طاعت دپاره. الله رب العالمین فرمایلی دي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما نه دي پیدا کړي پیریان او انسانان مګر دې دپاره چې زما عبادت به کوي، زما بندګۍ به کوي. د دې پر ځای باندې ذکر وکړه، د دې پر ځای باندې تلاوت وکړه، د دې پر ځای باندې د یو مؤمن مسلمان
باندې بیمار عیادت وکړه د دې پر ځای باندې هغه مباح او جایز او روا خوب وکړه چې صحت مضبوط شي او د الله رب العالمین عبادت او د الله بندګي ور باندې وکړي. ای مؤمنانو د دې لوبې نه ځان وساتئ، دا ډیلیټ کړئ، دا ختم کړئ که په دې کې واقعي رب العالمین ته توبه وباسه او دا حرام امر دی او په دې کې اهانت دی د اسلامي مقدساتو. الله رب العالمین دې موږ تاسو د داسې ناروا او فجائع او ګناهونو نه وساتي. سووا صفوفکم رحمکم الله.